چما شوم سمرخا نمی غم نمی ارمانو هیس خبر نه اند زان نه نمی جان نمی جانارو سو کل شان جون دونو حق چون که می سکونو نه لیلا وا نه مجنونو نه غمازو نه بلتونو ما ته یادی هغه شپې دي هغه ستوري چې شمېرل ما هېڅ پوهېدم نه چې دا ولې هم خندل به هم چړل به کله مور نه کله نیانه مونږ قیسې به اورېدلې هلته پورته په کوی کاف کې ښاپېری به اوسېدلې نه مو غم نه مو ښادي وه زمونږ لویه بادشاهي وه نه رقیبو نه دشمنو بس دوستانو او دوستی وه چې وړوکې هم جړېدم به په مطلب نه پوهېدم به چې اوس لوی شم او جړېږم په مطلب یې ښه پوهېږم ښکارېدله چې مین شوم ته دنیا رنګ کې رنګین شوم ما یې هم نازونه یوړل او زه هم د چانیا سپین شوم لپټه کې مسکې دبا څومره ښکلې لګې دبا ما ته یې پورته چې قتل کړه هم زمانه شرمېدم چې په بام به راښکاره شوه سبا ښکلې نظاره شوه زه به ډېر کوم ستومانه زما وینه به تازه شوه ما ویل ته زما ارمانې زما واړه کل جهانې زما جون کې بس یو ته یې تمې جان تمې جانانې ما ورته نخو کې رومال ورکړو ما ویل چې نه یم ته بیا دې ته ګوره هغه ملګرو د خندا نشنه شوه ویل چې نه یم ته سپوږمۍ ته ګوره نو په وړه وړه خبره چې زمونږ به خفګان شو خیر غماز به شو خوشحاله راته تنګ لنډ به گزران شو ما ویل څه زما خطا ده دا چې بل ته ستا خندا ده ما ویل څه زما خطا ده دا چې بل ته ستا خندا ده ما ویل ما نه سکون ورک دی هغې ویل ستا وهم او شک دی اوف الله هغه هم ورځ وه په اسمان ډوبه وریځ وه هلته تندر د اسمان پرېوتو دلته نظر نه مې جانان پرېوتو زه ماشوم نه وم چې مې لیلا پرېخوا ما په جړا ښکلې دنیا پرېخوا ځکه مې جنگ د خپل نصیب سره و زما د لاس رومال رقیب سره و دا گریوان زما شلېدلو هر ارمان مې قتلېدلو لوی خدایا دا څه وشو لوی داستان مې ختمېدلو نه مرهم نه مې درمان شته نه فریاد لا نور توان شته ډېر د سوخ نه داسې وایم نه مې جان شته نه جانان شته نه مې جان شته نه جانان شته په دې عقل چې جړېږم دې نه خدا لېونتوب را په دې عقل چې جړېږم دې نه خدا لېونتوب را ما نه هر سره به واخله بس مدثر لا ماشوم توبرا ماشوم توبرا ماشوم توبرا